السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ستا سرور شیطان ہا بخبل پروگرام شیطان ہا پیشل کی تاسو تر گلیو ما منوالو ہمیشہ د پارا زمنگ تکل لاوی چا خسته خسته پروگرامونه خولی خولی پروگرامونه ساسو لپاره مخیر تراوړو اساسو مخی خوشالی او خندار اولو نو بدی وخت راسا نوشاد شاعر موجود دی ځکه چې د غریب زما سره په هر ټایم کې حصہ اخستی ده کدی په پنی لحاظ سره زمنگ د یوټیوب چینل نه تاسو وګوري د په پنی لحاظ سم زمنگ صحیح حصہ اخستی ده په شاعری کې هم زمنگ سره حصہ اخستی ده نو خولی خولی شعرونه ساسو لپاره راوړي او تاسو ته وای نو نن چې کوم شاعری د کړی ده لیکن ماں مجبور ہو کے قسم اللہ دے ماں دت ماں چار تو شاعری ہو کر دے میں والے شاعری شامل کا ذکر چڑیر خل کو ماں تو ریکویسٹ کرے ساس و وقت ڈیر ناخلا ماں ورزما نوشاد شاعر طرف تھا نوشاد سے تاسو تھا پخپل پروگرام کر کے لے وے ماں ڈیرا ضیاء تمانا نا شاہد بھائی تاسو تھا مار کا لے وے ماں ڈیرا ضیاء تمانا نا زما شاعری طرف تھا دا غم نو خو تاسو اول چې مینا والو دا ریکویسٹ کلی چې راشه یو شاعری او کا مشاعره او کا نظر شاعرین لګ پیچیدا تلې او ما بیا مینا والو دغه وک چې یو مشاعره وکي نو مشاعره ستاسو په دغه باندې نن راغلی ما نو مشاعره به کومه کېدای شي د مینا والو خوښه شي نوشاد بای تاسو لکه د مینا والو د پاره سره وړي دي هغه سره شامل کړي یو نظم وې ما نظم ما لیکلم چارته نه دی خو فرست ټایم مې دی کوڅه غلطی نه پکی کیږي نو ټولو نه بابا خانه غواړم ځکه چې په شاعرۍ لحاظ سمنګ نه سي استاد لرو نه څه دغه نو چې څه غلطی نه پکی کیږي نو مینوالو نه بابا خانه غواړم نظم به وې ما نظم صدا سي دی چې په قبرستان تلم اوازونه سناشنا راتللو په قبرستان تلم اوازونه سناشنا راتللو چې غوږ مې کې خو اوازونه ساده راتللو تکل می وکو ور نژدې شو ملک تکل می وکو ور نژدې شو ملک بس یو ماشوم می په نظر راغللو زه ور نژدې شو ما خاموشه شو ما زه ور نژدې شو ما خاموشه شو ما بس دې ماشوم سارمانونه غختل بس دې ماشوم سارمانونه غختل قبر تناسو په جړه کې سوشي زونه غختل مننه ولیداجی اختر دې مونږ له صبر راوړي مال په زار مال جامع براوړي کشرای خور لمی د پوز می خکی براوړي غمونه یو سزم کور ته خوشحالي براوړي امانانا ولیداجی اختر د مونږ له صبر راوړي مال په زار مال جامع براوړي کشرای خور لمی د پوز می خکی براوړي غمونه یو سزم کور ته خوشحالي براوړي داجی نو سو کروپ یو نه خرچې را کوي داجی نو سو کروپ یو نه خرچې را کوي په زار شلېدل نه په زار او نورو ټې را کوي چانه چې غوړم داجی غدی کې را کوي مننا پیزار شلیدل نه پیزار او نورو ټیرا کوي چانه چې غوړم دا جیغه دی کې را کوي کورته چراشم مور میناسته دا جیتا یادوي کورته چراشم مننا کورته چراشم مور میناسته دا جیتا یادوي په هر مانځ کې رب ته جاړ یو دا جیتا یادوي مننا کورته چراشم مور می ناشته دا جیتا یادوي په هر مانځ کې رب ته جاړ یو دا جیتا یادوي ځان ته می جوخ کې سوچ غي وای د بے وسه یو خ کيم زکه اوخري بس ګلمن شما او تعالی راشم بس ګلمن شما او تعالی راشم په زړه پر هر شما او تعالی راشم بس سو ګلې در ته زړه نه وکم خپل قصه در ته سره وکم بس سو ګلې در ته زړه نه وکم خپل قصه در ته سره وکم تمرا وری مال غغ نه راکه بس د خپل جون صدر په درې مال غغ نه راکه مننه بس ته مراور یې مال غغ نه راکه بس د خپل جون صدر په درې مال غغ نه راکه خو بس یو سوال بدل نه وکم خو بس یو سوال بدل نه وکم د ستا د پاره به دعا ته وکم الله دې ټول عمر خوشاله ساته دا جی الله دې ټول عمر خوشاله ساته دا زاګونو دې په امانه ساته خپل دې ټول عمر مسکا شه دا جی خپل دې ټول عمر مسکا شه دا جی هر یو عمل در ترانه شدا جی مننه خپل دې ټول عمر مسکا شدا جی هر یو عمل در ترانه شدا جی بس دې ماشوم دا پر یادونه کول زغم صبر نشو را بهر شو مزه بس یو چغه می دخلې نه لاړه بس دې ماشوم دا پر یادونه کول زغم صبر نشو را بهر شو مزه بس یو چغه می دخلې نه لاړه مال خدای سوک به مور مکی
خدای سوک بے پلارم کی دنیا ظالم ده چا ورته احساس نکیږي ډیر خړ ډیر خولی شیر ندی ویل مینوالو سره شامل ک از ډیر شکریا استاد کوم چې بده لړن وخت کې تاسو رالې از مون سره پروګرام وک بل ز بیا هم تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو د پښتو ژبې خدمت کوي او خولی خولی شیر د مینوالو د لپاره شامل وي نو امید ساتم چې د مینوالو ډیر زیات خوخیږي مونږ به تاسو شریکو په یوټیوب باندې نو سې زمونږ یوټیوب چینل هم سره سبسکرایب کړئ بل چې زمونږ کوم یوټیوب چینل دی نغې نوم دی شاید تنها افیشل هغه سره سبسکرایب کړئ او خپلې خپلې کمنټ ورکړئ خپل رائے پیش کړئ او نور به هم تاسو لپاره مونږ ښایسته ښایسته خپلې خپلې ویډیوګانې جوړو که شاعري وي یا داسې د غریب آواز و چې ته ولوي همیشه د پاره تاسو به زمونږ د چینل نه داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې ګورئ مونږ به تاسو لپاره شاملو په یوټیوب چینل سبسکرایب کولو باندې تاسو هیڅ سم نه کیږي خو زمونږ حوصله افزائی به بڑھاویږي او مونږ ستاسو محبت ګورو چې ستاسو مونږ سره څومره محبت پیدا کیږي نو ستاسو لپاره به ښایسته ښایسته ویډیوګانې مونږ جوړو نو وخت ستاسو ډېر نه اخلم غواړم اجازه ته مونږ ته راکړئ اجازه ته پی الله پامان.